أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون سورة البقرة سلور حصے وا پاول عیسیٰ کی اس بات و دا توحید دا اللہ رب العزت او آغا سلور بابو نوا پاول باب کی اول ترغیب و قرآن عظیم تا او بیا د درې ډلو بیان کو منعوم علیهم مغضوب علیهم او زوالین د منعوم علیهم پنځه نښې وښودلې او د هغې د دنیا او د آخر حکم و چې دنیا کې په هدایت و او په آخرت کې کامیاب و بیا دویمه ډله چې کفارو د هغې بیان و د هغې نښې او د هغې د دنیا او د آخر حکم بیا دریمه ډله چې زوالینو یعنی منافقان د هغې پنځلس نښې وښودلې او د هغې د دنیا او د آخر حکمونه وښودل او بیا د دوو فریقو بیان یې وکړ منافقان او کافران د کافرو بیانو مثل هم که مثل الذی استوقد نارا سره او که صیب من السما سره یې د منافقانو بیان کو منافق اعتقادی او منافق عملی یکاد البرق یخطفو سره داغی بیانو بیا د یوحنا سنے دویم باب شروع کو پائے کی دعوت توحید بیا تخویپ منکرین تا او زیر و مومنان تا بیا جواب دا غی سوالو چراته په صداقت د قران او د رسول الله صلی الله علیه سره بیا ذکر د سلورو نعمتونو د کیف تکفورون نه یو نعمت د نشنه مشتکړی دویم د دنیا منافع مستاسو د پیدې د پاره پیدا کړی دي دریم نعمت ستاسو نه کا آغا می معزز په پرشتو کې ګرځولو او سلورم نعمت ستاسو نکنه لغزش شوی او هغه مې ورته معاف کړو بیا تتمه و د باب په ترغیب باندې او دارنګې تخویب باندې بیا دریم باب شروع که د یا بنی اسرائیل نه آیت نمبر 40 نه پای کې خطاب خاص و پست خطاب عام نه پای کې درې پلیتوی د مشرانو د یهودو یو تحریب دویم کتمان حق او دریم ترک عمل داغې مقابله کې درې ښه صفتونه او د مؤمنانو صبر صلات او ایمان بالآخرت چې دا یې بیان کړل نو بیا داغې نه بعد دریم باب یې شروع کړ
او پاغی درین باب کی بیا چی دینو ویم سلورم بابی شروع کد ویز نجینا کم من آل فرعون پائے کی خطابات ستو بنی اسرائیل تا پاول خطاب کی اتن متنو او دو عذابونو دا او پدویم خطاب کی بیا دری پلیتیوی دا مشرانو دا یہودو او سلور پلیتیوی دا موجودو یہودو دا مشرانو دا یہودو دری پلیتی یو پلیتیو دا اللہ رب العزت پا حکمونو کی چل والکول حیل دا اللہ رب العزت پا حکمونو کی او دا غین مخ کی پلیتیو دا اللہ رب العزت دا حکمونو نا انکار کول نقض العہد وعدے ما تول او درم پلیتی و قتل النفس دا یو نفس و جل دا دنیا دا پارا سلور پلیتیوی دا موجودو یہودو یو پلیتی دا آغیدہ و تحریف دویم پلیتی و منافقت او درم تقلید دا آراو دا یہودو دا خپل و مشرانو او سلورم مخصصین لانفسهم بالجنہ چیزان جنت پوری خاص کی بیا دا و ایزا خزنا میساق بنی اسرائیل نئے دویم خطاب شروع کا او پا اغی دویم خطاب کی وی مدرم خطاب شروع کا او پا اغی کی انکار دا اغی دا وامرنا او اتیان بن نواہی چی اللہ رب العزت دا کم حکمونو نمانی کڑیو نو آغی کول او چی دا سیور تا حکم کڑو نو آغی نکول بیا ولقد آتینا موسی الکتابنا آیت نمبر 87 نئے سلورم خطاب شروع که پائی که انکار دا آغی دا انبیاء سابقینو نا بیا پنزم خطاب شروع که ولما جاءهم کتاب من عند اللہ سرا ایک انکار دا آغی و دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا اس دا آخرنے خطاب دے دا دیولنے حصے او پدے خطاب کی دا بچیان میں آیت پوری روانی بلکہ آیت چیان میں پوری پدے کے خلاصہ دا ما سبقا دا مخکنو آیتونو چدینو داغی ایم دا خطابات و خلاصہ بیانی او پا آخر کی بیا اعلان دا مباحلے دے او آغیل زجر او زورن دا مخ کی خطاباتو کی داغی نقصان ترشو دسخی محبت دسخی عبادت او دارنگی دا اللہ رب العزت دا حکون نا مخڑا ول نو آغا بیارا معات کی و ایز آخذنا میساقکم دا رد دے پا یہودو باندے مخ کی آیاتونو کی آغی ویلو چی نؤمنو بما انزل علینا و یکفرون بما وراء پا منگ بانے چی کم کتاب نازل شوے دے پاغی ایمان لرو او داغی نما سیوا چی کم دنو پاغی بانے دے کفر کئی نو دے وی خپل کتاب منو او نور نمنو نو اللہ رب العزت فرمائی چی تاسو خپل کتاب ہم نمنائی نخپل پیغمبر منائی نخپل کتاب منائی ولی نمنائی که تاسو خپل پیغمبر منا او خپل کتاب منا نستاسو پا مشرانو بانی با اللہ پاک غر نوچتاو غر در بانی اوچت کردو دا دی وجه نا چی تاسو دا اللہ دا حکمونو نا انکار کرو نو کچر تا تاسو خپل کتاب منا نو غر در بانی اللہ پاک ولی اوچتاو او دا دی که تاسو خپل کتاب او خپل پیغمبر منا نو تاسو دسخی عبادت ولی کرو خو تاسو خپل پیغمبر نو منلے داغ بیانم نو منلے خپل کتاب تاسو نو منلے و اید آخذنا میساقکم کل چی آغست و منگا مضبوط و دستا سنا وعدہ پسوا دا عمل کول و دا تورات چی تاسو با تورات بانی عمل کوئی و رفعنا فوقکم التورا او چتکڑو منگا دا پاسستا سنا غر دو کوہی تورا دو کوہی تور غر منگ پتاسو چتکڑو وینی دو تور غر دا غر پی ولی او چتکڑو مخ کی تفصیل تیر شوی دے دا دید وجہ نا چی دی عمل نکو و از نتقن الجبل فوقهم کانہو ذلہ مارتا مخ کیم دا اترارا ولی صورت عراب کی
الله وی کله چې او چت کړه مونږه غر د دې د پاسنه او دا سی اوچتو که انهو زلتون گوی چی دا چتری وا دا چتری پشان دا دی دا سر دا پاس ولاړو دیل چی موسیٰ علیہ السلام تورات راوڑا او دی تیویل دا الله کتاب دی او دا اومه نئی نو دی ویل یار دا منگ نمانو نو موسیٰ علیہ السلام تا اللہ وی تتیا خواشا او الله پاک تور والا غر اوچت گا او دا دی دا سر دا پاس دا سی زانگی دا دی توی چې احکامات منی او کرا د غر در باندې راو غرزو نو دی ټولو ویل چې منګې منو الله وی خذو ما اتیناکم بقوت واسمعوا ویل منګ تاسو ته چې عملو کوي پاغه باندې چې درکړی دی منګ تاسو ته بقوت په مضبوطی باندې واسمعوا او اور ایمان قبول کید د احکامات لفظی معنی د چونی سی اغه چې موږ تاسو ته درکړی دي نو د نیول نه مراد عمل کول دي ان عمل په وکي سوال راځي چې په دین کې خو اکراه نشته کنه لا اکراه فی الدین نو دا اکراه نه و چې دای تعالی وي عمل په وکي نو جواب دا دے چې کافر باندې اکراه نشی کولی چې هغه ته وای چې غنی د کفر د اسلام کلمه وای غنی مړکوم دی دا څه نشی کولی او زور په نشی کولی او مسلمان چې ځان ته مسلمان وای او د شریعت په احکاماتو عمل نکي نو هغه له سزا او هغه باندې زور کول جایز دی دوی خو ځان ته مؤمنان ویل کنه موسی علی السلام باندې ایمان داوه کوله نو بیا څنګه د تورات احکامات نه منل نزکه پہ اقرار کړو خذو ما اتیناکم بقوت واسمعوا واوری اغه چې درکړی دی مونږه تاسو ته یعنی خذو ما نونی سی اغه چې درکړی دی مونږه تاسو ته بقوت په قوت سرا وینی سی نو ذکر دنی ولو دی مراد ته عمل کول دی بقوت په مضبوطی باندې واسمعوا او واوری واوری اوریدون دل تا مراد دس اوریدل ندی چی پا یو غواوری پا بلو باسی دس اوریدل نو خاقی انکار نکو یو لسمنٹ باو تا که ناستلیو کنا واسمعو ما نوق بلو دا دی احکامات قبول کئی خان دا اوما نئی قالو سمعنا وعصوینا نویلیو دی سمعنا واوری دا منگا وعصوینا او نا پرمانی کو منگا اوز دا خود دو دس سٹکی دی چی دی یو بل زد دی وی او رو او نا پرمانی کو نو دیس پیدا غیل ورکڑا نو جواب علماء کئی چی دا جدا جدا حالاتو بانے حمل لے سمانا کل چی پی اللہ پاک غر رو چت کڑو نو پا آغی وقت دی ویل چی سمیعنا اللہ منوی او منگا واوری دل بلکل یو ٹکی خلاب بم نکو او چی کل غر اللہ پاک کی خود او دی دا غی زین رالل خپل زی ترالل کنا پا امن شو نو بیا ویل چی نیمنو وعصوینا خان دی بدا سی مثالی لکه یو سڑی دی تا را گیر کڑی دی و تاو تاوی چی وی او دا خبر دا سی وکنو آغا وی خان لکه ما شم تاوی چی وی زما دا توبی بیا بدا کار دا سی نکو نو آغا وی چی زما دا توبی بیا بدا سی نکو وی کنا توبی و باسی او چی کل تپری دی او تختی و لری لارشی وی خی کم زا پوښو چې اوس خدای مارا نیولې نشي او تختې دماتي نو دیم هغه ځای کې ویل چې بس الله ستا حکمونه منو منوي او چې لاړل نو موسی علی السلام ته وی دا خو تا مونږ مرګ له بوتلی مونږ اړو منو نه حضور درا باندې منل دا یو مطلب دی دویم دا سقالو سمعنا وعصینا قالو ویل سمعنا په خلی باندې به ویل چې منو مونږه وعصینا او عمل بکو دی داغی خلاب پا عمل بانے بیویل چنی منو لکه دی وقت کم ندے دا مسلمانان چی تو ور تا تخریر کے کنن دے بوتا دا سر خوزی یار بلکل حقیقتی ہوئی خان اور دیر صحیح خبری اکڑلی دا کمی من کے دے کنن خوچ دا عمل وقت راشی نبیائی نکی آغشان عمل نکی نو پا اوریدو کی دیر خپ شوق اوری لیکن دا عمل پا وقت بیا عمل تا تیار نئی نو سمعنا یعنی منگی منو پا خلا بانده بے پا غوگونو بانده او رستا خبره خو عصوینا عملا چی دینو بیدا خبره بیا نمانلا
یعنی په زبان قال باندې به ویل منو او په زبان حال باندې به ویل چې نه منو. یعنی یو سړی ته وای دروغ مو وای خان، هغه وی بالکل صحیح ده جنه به وامه. غلا مکه وخا بالکل صحیح ده سر جنه به کوم غلا. الک ظلم مکه وخا نه به کوم. او چې وزنه دروغم وای غلام کوي چې د کم شینه تامه نه کړی هغه ټول کوي. نو دا سړی په ظاهر کې ستا خبره ته خوي لیکن عمل کې نه مني. نو دی يهودم چې کله غر په اوچتون وای دا ټول تورات بنګ منو یو نم انکار نه کو، خو چې د عمل وخت براغه نو بیا به عمل نه کو. لکه اوسم دا شی شروع دی، خلق مسلې اوري تا سره جنگ جګړه نه کوي چې دا مسله مکوا دا مکوا، او وی ر ډیر حقیقت وای نه کوي پلانې استاد جی پلانې استاد، خو چې کله د عمل وخت راشي نو هغه وای دای ما ته نه ویل دا جوړ دیوال ته لګیا او دی به دی بل ته لګیا ما ته نه وای دا کمې دی زمنګ. یا سمعنا و عصینا، دو ډلې جوړې شوې. یوې ډلې ویل سمعنا منگے او رومانا منوی نو بلی ویل چی واسوینا منگے نمنو. ار تقریر کی دا سی دو ڈلی جوڑی گی کنا، سوک ستا مرگیری شی اغوی حق خبر اوکڑا، او سوک بستا خلاف شی اغوی بلکل دا مڑا سی لگی آرے خان دا دل آسو ویلوی اغا بی نمنی. نو دا گا یهودم دو ڈلی جوڑ شو، یو ویل چی سمیعنا نو بلی ویل آسوینا. نو سوال رازی چی دا چا ویل آسوینا نو پاغی بان اللہ عذاب ولی نرا ولی. نو داغه جواب علما دا کوي چې هغه چا ویل چې سمعنا، نو داغه په وجبان الله پاک دا نور خلق هم بچ کړل. کله کله د ګناګار په وجبان دي نور خلق غرق شي، او کله د نیکو خلکو په وجبان ګناګار هم الله بچ کی، داغه هغه برکت د وجنه. او هغه خلکو چې دا غر اوچت شنو هغه استغفار شروع ک، بخنه غختل شروع کړل، نو دا غی په برکت باندې الله پاک دا اغی خلکو نوم عذاب لره که چې دا کم ویل نی منو. دا نیکانو خلکو دا پیدا ده کتی منی او کنه منی دا الله دین، خود نیک سړی خلاف مکوا. دا غی پیدا ده چې دا اغه په برکت بستانو الله د دنیا عذاب لري کی، دا اخرت عذاب خو ته پوښو الله پوښه، خود دنیا عذاب د نیکانو په وجه الله پاک د خلکو نه لري کی. یو روایت کې راځي تفسیر قرطبی لیکلی دی، وی کلا کلا اللہ پاک چی ارادو کی چی او کلی والا بانے عذاب راولی، او کلی والا تباکی زکا دی خلکو کی گناو ندیر شی، نو فَإِذَا رَآ تَعْلِيمَ الْمُعَلِّمِ السِّبْيَانَ الْحِكْمَةَ صَرَفَ عَنْهُمْ ذَلِكَ. کلا چی اللہ پاک وی نی چی استاز لگیا دے او ما شمانو تا حکمت خی، حکمت نمورات سشی دے قرآن. دا خبر تفسیر قرطبی و يعلمهم الكتاب والحكمه تبان لکلی دا، او نو مې یوت الحكمه تمیشا بان لکلی دا. نو اغه وی فاذا را تعلیم المعلم السبيان الحكمه صرف عنهم ذلك. کله چې وګوري یو عالم یو استاد چې ما شومان بچو ته قران خي، نو دا اغه قران په وجبان الله پاک دا غی طول محلینا او دا غی طول کلی والو نه عذاب واپس کی. الله وی دا خلق خون زما خلاف کئی، خود اما شمان بزما تابدار شی، او دا دی دا برکت اللہ پاک پاغی نور خلق مغا عذاب لری کی و عذاب پیرانش. او قرآن کیم اللہ پاک بلزے کی فرمائی، وما کان اللہ لیعذبهم وانت فیهم وما کان اللہ معذبهم وهم یستغفرون. ندی اللہ تعالیٰ چی عذاب ور کی دیتا و چی تا موجودی پا دی کی. اے نبی علیہ السلام چی تا دی خلقو کی موجودی نو دی لبا اللہ عذاب نور کی. وما کان اللہ معذبهم وهم یستغفرون، او ندی اللہ چی عذاب ور کی دی لرا و چی دی بخن غواری دا اللہ نا. نبی علیہ السلام تا اللہ وی چی تا موجودی نو دی بانی با اللہ عذاب نراولی، او دویم چې دی د الله نه بخنه غواړي نو دی له الله عذاب نه ورکي. نو دا چې کوم خلکو د الله نه بخنه غوښته نو په الله عذاب خو عامي کنه، نو اغی نه الله عذاب واړو، نو چې دا اغی نه الله پاک عذاب اړو نو دا اغی په برکت د دې ګناګارو نه واړو. پوه شي په مطلب باندې؟ نو ځکه چې دی نو قالو سمعنا و عصینا، او بیا هم په غر راونه غورځېد، چا ویل منو چا وی نه منو. نو دا غر په ذکر او نه غورځېد چې د سمعنا د وجې نه چې چا پکې دا ویلو چې منګې منو د هغې د برکته په د نورو باندې هم عذاب رانغې. قالو نو دی وی سمعنا و عصینا، واورېده منګه
او نافرمانی کو مونگا و اشربو فی قلوبهم العجل بکفرهم او سکول شوی او پزلونو دا آغی که محبت دسخی پا سبب دا کفر دا دی باندی دا دی پزلونو کی دسخی محبت سکول شوی او دا دی دا سی مثال لی لکه یو سڑه یو شی نگوٹو کی او آغا دا آغا پاگی طول بدن کی خور شی نو دقشان دسخی دا محبت دا دی بدن تا وردن نشوی او او آغا تی راوات بیانا اگر چی موسیٰ علیہ السلام ورلہ تورات راوڑا دمرا مسائلے ورطا بیان کلو دمرا تقرورے ورطا اکڑل لیکن بیا ہم ددی دزلن رسخی اغا عبادت نواتا اسی دیاری بے غگ نکو خلک چس خی بے اولی دکنا نداڑا بے ورطا داس شگی شگی شو ویلی بے چیر دی تخیو سجدم لگا ولی ورنو خوان بے کڑے وی رسخی اغا محبت تی نختمی دا لکہ اس ہم باز خلق داسی چی تب منی کی دا گناہ نا دا شرک نا دا بدعات نا دا نارواو نا خودے گورا دسی منی کنا چی دے کچر تا و تا مقام علاوی گی نو بیاوم دے ورزی پی دا دا زلن پریخی ندی دا مجبوری نا پریخی دی که مقام علاوی گی بیایم کئی خلقوی کنا عادت بلا پا بسم اللہ بانے ناوڑی طول مرے پا دے گمرائی کے تیر شوی او دے کلوی شوی نو که تور تا بیانو کی نو دستا غا بیان تا هم بد نوی خو که بلزی که غا گناه سی که نو اغیلم ورزی او کلا کلا زل پی خوشحاله کی ده خان ده بادشاہ و ده وزیر ده اغیی ده دوارو پخپلا که مکالمه و بادشاہ وی چه ادب چه ده کنا دا پا طبیعت بانی غالب کیگی او وزیر ورطوی چه نه بادشاہ کلا کلا طبیعت چی دینو آغا پا آدب بانی غالب شی تا با طول مری و سلیل آدب وار کردی خود بانی آغا خپل زور عادت کلا کلا غالب کی گی بادشاہ ویل چی نا بادشاہ دا دی خپل خبری دا پارا وزیر تا خودل چی زتا تا خیمه چی زما دا خبر سیدا نو دا بادشاہ پا دربار که پیشوگان ساتل شویو او آغیل تعلیم وار کرد شویو دا سی تعلیم چی آغی با د شپې راوغوښتی شو نو هغې له به یې شمې په دې پنجو کې ورکړی به نیولې وي په درې خپو باندې به ناستو دا یو خپه به یې داسې نیولې وه په هغې کې به یې شمه نیولې وه شاهي دربار کې پیشوګان راوغوښتل او هغې له پنج لاسو کې ورکړې او هغه کېناستل نو بادشاه ورته وی ګوره د پیشو عادت څه دی منډې وال او شی چې دی نو پاک شی پلیتول څټل او جوټه کول شوده نه پرېږدي پی نه پرېږدي ماسته نه پرېږدي ترکاری نه پریدی بل شی نه پریدی چې کلاو پروتی بس سټی او چرته منګکان رانیول او رانې کول دا د پیشو کارو دی پیشوګان له ادب ورکړې شو نو سګور دا منډ نه وای ورانې نه کوي سشې نه جټه کوي او بیغه مناستي او خلکو ترناګانې کی وګور دا ادب څنګه په دې طبیعت غالب شو وزیر ورته وای چې بادشاه مال یو ورځ مهلت راکا او زب استاد دی دلیل جواب تعالی سبا در کوم نو چی یو رز محلت تی واغس نو چا تیوی لچلکا پیسی بدل در کم خو یو منگک مال را ٹین کا منگک را لرا والا پا کار می دے خجوانده منگک را لرا ٹین کا نو آغا والا منگک را وست او وزیروی لچی او تار را لوگو را دی لکی نی تڑا ما منگکی دی لکی نو تڑا او لوی نستونه اونو نستونه که زان سر منگک پت ویوڑا و بادشاہ سر کین است ورطوی چی بادشاہ آغا پیشوگی دی را والا او شاب شاهی محل کی ودروا زچ دین نن تا ته خیمه چې ادب غالب کیږي او که طبیعت غالب کی نو هغه پیشوګی را واستل او هغه په شاهی محل کی ودرول او شمه بل کړې وغه ولا په پنجو کې ور کړې وغه نیولې دی او ټول خلک ګر چا پیر ناس دي او دا غې درنا نه پیدا حاصلې دی کی وزیر راغه او هغه را کوش میدان ته او د نستونې منګک را وېست چې منګک را وېست په دې کارپټ په قالین باندې پرې خو د څنګه او منګک منډې شروع کړې د پیشوګو په هغې نظر پرېوته نو هر پیشو د بل نه مخکې ځان رسو هغه شمې ممې په هغې کارپېټ باندې قالین باندې وغورځولې او منډې کړله هغه منګک یې را ټینګاوه قریبو چې دا ټول قالین چې دی نو د دې شمو د لاسه سوځېدلی و خلکو ور منډې کړې زرې شمې را اوچتې کړې منګکانو چې دی نو شمې پرېښودې او دا پیشو په منګکانو پسې شو منګک پسې شو بادشاہ تا وزیر وی څنګه چل لے تا ول ټول مر ادب ور کړو خو چې ما ورته منګخ کارک کنا نو ستا غ ادب له لته ور کړو منګک پسې منډکړه
منی کنه منی چې ادب ما د تویلو طبیعت کله کله په ادب غالب کیږي دلته وګوره طبیعت په خپل غالب شو ادب ادب ته پاتې شو بادشاہ ورته بالکل وزیر تا وګټل او ما بایللا ما خو ویل چې ادب به غالب کیږي خو کله کله طبیعت غالب کیږي نو باز خلک داسي چې پاغي باندې غ خپل عادت د رسم د رواج هغه غالب شي تب وته ټول مر مسلې وکه مسلې وکه مسلې وکه خو چې کله په دبانې غم راغې نو دی به پاغ خپل خواهش باندې بیا غم کوي کله په دبانې خادی رااله نو دی به پاغ خپل طریقه باندې خادی کوي کله په دبانې بله مسله رااله نو تا به ول ټول عمر چې دی نو ځان وجلې مسلې به دې ورته کړي دین به دې ورته بیان کړي د به دا دړی سرم خوځو چې او دا ستا خبرې صحیح دي خو بیا چې کله مقر راغلې ده نو هغه خپل عادت پې غالب شوی دی او هغه ادب یې پرېښودی دی بیا وایي مړه بیا به خدای دې د عمل کولو توفیق راکړي نو چې تا په غم کې عمل ونه کړ تا په خادی کې عمل ونه کړ تا په د خپل ژوند باندې عمل ونه کړ نو د مرګ نه پس خو عمل کیږي نه ته به څه وخت عمل وکړي نو دی هم د سخي د عبادت نه منې شوي وو خو د سخي محبت یې د زړه نه ختمېده نه تر دې چې دومره پورې وکړل چې موسی علیه السلام ته الله پاک وایي مخکې تیر شوي دي چې غوا حلاله کوي و اذ قال موسی لقومه ان الله یأمرکم ان تذبحوا بقره غوای ام حلاله کړه او دا غوا غوښه هم پې وخوړله هغې پې ټوټې ټوټې هم کړله خو بیا هم د هغې سخي عبادت او د هغې هغه محبت هغې د زړه نه ختم شوی نو بیا به هم پکې لږ لږ هغه اثر وخه و اشربوا فی قلوبهم العجل سکوله شوی و په زړونو د هغې کې محبت د سخي بکفرهم په سبب د کفر د دی باندې قل ته ورته ووایه بیس ما یأمرکم به ایمانکم ډیر بد دی هغه چې حکم کوي تاسو ته په هغې باندې ستاسو ایمانونه ان کنتم مؤمنین کوي تاسو مؤمنان دوی ویل موږ مؤمنان یو نو الله وایي که تاسو مؤمنان یې دا خو ډیر ناکار ایمان دی ایمان خو سړی د غیر الله د عبادت نه منی کوي ایمان خو سړی د شرک نه منی کوي ایمان کې خود سره د شرک اجازت نشته او تاسو پکې شرک کوئ دا خو ناکار ایمان دی ستاسو ښا یو دا مانا او دویم ان نافیه کا ان کنتم مؤمنین مانا ما کنتم مؤمنین تاسو خود سره مؤمنان نه ځکه ایمان سړی ته ناکار شین حکم نه کوي تاسو ناکار کارونه کوئ ایمان باوجود قل ان کانت لکم الدار الاخره وایه کچرته وستا سو د پارا کور د اخرت اند الله پنځ د الله خالصتا من دون الناس اواز د نور خلقنا فتمنوا الموت پس غواړي مرګ لرا په دواړو فریقینو کې چې کومه دروغجنه ډله ده ان کنتم صادقین کې تاسو رښتینی دی آیت کې اعلان د مباهله دی ګوره د یهودو سره دومره بحث شو کنه دا غي د یو یو خبره رد شو بیا هم دا یهود چې دی کنه د خپل خبره نه ناوړي او د یهودو بدا ویلا کله به ویل چې لا يدخل الجنه الا من كان هودا او نسوارا یهودو به ویل چې یهودیان به جنت ته ځي جنت خو الله یهودو له جوړ کړی دی نسوارا به ویل نسوارا به جنت ته ځي جنت خو الله نسوارا له جوړ کړی دی کله به ویل لن تمسن النار الا ایام معدودات موږ له به یو څو ورځې صرف چې کم دی نو عذاب را رسیږي نور به موږ ته اور نه رسیږي کله به ویل نحن ابناء الله و احباؤه منگ تا مسئلے مکوا منگ خود اللہ دا دوستانو دا اللہ دا پیغمبرانو بچیو او منگ سر اللہ دا سمینہ کئی لکہ دا بچی سر چی پلار مینہ کئی منگ اللہ عذابونا نرا کئی نو دا دا دروغ و داوی جوڑے کڑے وی خان نو اللہ خپل نبی تا ہوئی چی دا دم را بیان دے ورتا ہوکا او دے بیام نسمیگی نو ورتا ہوئی رازی مباحلہ کو پا قرآن کی دا دو ڈلو مباحلہ اللہ پاک ذکر کرے دا یو د یهودو سره په دې آیاتونو کې د یهودو مباهله ده دویم د نسواراو سره د نسواراو سره مباهله په سوره آل عمران شپیتم آیت کې بیا راځي مباهله څه ته ویل کیږي مباهله ویل کیږي دیتا چې دوه ډلې او یو ډلوي چې زما دا خبره صحیح ده بل ډلوي زمنګ دا خبره صحیح ده او زمنګ عقیده صحیح ده دا یو ډل دی یوی ته غلطه وي دا بل دی بل ته غلطه وي نو داغی طریقه بدای چې بیان به ورته وکي تو مسلې به ورته بیان کې دلایل به ورته بیان کې د خپل حقانیت او داغی د ابطال نو که پدی باندې پوه شو خبره ومنه له خډې راخه ده کنه نو داغی چې کم شبهه او اعتراضات دي داغی جوابونه به موکي بیا هم سم نشو نو بیا به ورته بل لار نشته دی ورته به راځه یو میدان ته به وزو او الله نه به سوال وکړو چې یا الله دا دوه ډلې دي
او دا یو ډله چې د دې عقیده او نظریه دادا او دا بل ډله چې د دې عقیده او نظریه دادا دا یو ډله وی چې زپه حقې ما دا بل ډله وی زپه حقې ما یا الله په دې دواړو کې چې کوم ډله په حق باندې ده هغه بچکا او چې کوم په غلطه ده الله هغه باندې مرګ راواله هغه تباک الله ټول به په هغه باندې امین وی نو چې کوم غلطه یې هغه به الله تباکی کوم حق یې هغه به بچي دې ته وی مباهله دا مباهله یهودو سره هم شوې وه دا مباهله د یهودو ته هم چیلنج ورکړی شوې خو شوې نه ده نسواراو ته هم چیلنج ورکړی شوې خو شوې نه وه ځکه یهودو او نسواراو ټولو ته پته وه چې د هغې دین و غلط د هغې نظریه وه غلطه دا خو هسې هغې یو شور جوړ کړو او په دې یو دروغو باندې بې ناپویه خلک ګمراه کول نور خو هغې ته په دې اړه کې پته وه چې زمونږ دا دین غلط دی او زمونږ نظریه وعقیده غلطه ده نو چې داسې خبره به کله راله چې راځئ چې تاسو وایې مونږ په حق یو مونږ وایو مونږ په حق یو څو به دا یو بل سره جګړې او لانجې کوو راځئ چې میدان کې ودرېږو وایو الله چې کومه نه حق یې هغه تباه کړه دوی به هغې ته نه تیارېدله ځکه دوی ته پته وه که داسې خبره مونږ وکړله نو بس غرقېږو ابن کثیر لیکلی دی یهودو دا خبره کړې وه چې لکه ګورې که دا پیغمبر درته هر کلم دا وایي چې راځئ مباهله کو نو ګورې تیار نه شي ګنې قسم په خدای دی چې نسل به هم تباه شي نسل یو کس بم پتاسو کې ژوندې پاتې نشي او کله به ویل چې د سترګې د رپ مر بم تاسو رسته ژوندې پاتې نشي ټول به تبا کیږي ای تدا پته وکد د نبی مقابله کې مباهلي تر وو ته مونږ به تبا کیږو نو کلم دین راوت المقابله تا مباهله اوسم کول شي خو شرط بدای چې مباهله به په هغه مسلو کې چې هغه اصولی مسائل دي فروعی اختلافات نه چې هغه د امامانو منځ کې اختلافي دي د صحابو منځ کې اختلافي دي اګه خود اختلاف د دلیل په بنا باندې دی دواړه ډلې حق لري یوې ته د یو طریقه حق ښکاری بلې ته بل حق ښکاری یو یو ته غوروي بل بل ته غوروي دا هغه مسائل چې هغه اصولی دي د ایمان او د کفر خبرې د اسلام اختلاف په خپل منځ کې د مسلمانانو نه د ایمان او د کفر خبرې او مخکې دی ولا دعوت ورکړې یو نه منی او دواړه د حقانیت دا وکې نو الله به مباهله کې دا شرطونه وسره دي قل ان کانت لکم الدار الاخره وای اے نبی که چرته ای تاسو د پاره کور د اخرت نه جنت چې تاسو مونږ به جنت ته خامخا ځو کنه عند الله پنځ د الله خالصتن یواز من دون الناس ما سوا د خلقنا فتمنوا الموت لفظی معنی خدا د که جنت دا سلینو جنت تو غواړی کنه ظاهر کې دا جوړیږي که تاسو د پاره کور د اخرت نه جنتی نزان لمرگو غواړی چې جنت ته زر ورسېږي دا مطلب جوړیږي لیکن دا خبره ضعیفه ده دا غي وجه دا مولانا سه چې مؤمنان وای مونږ له الله جنت راکې که يهود مونږ مؤمنانو ته وای چې زتا سوې وای الله به مونږ جنت ته بوزي ځان له غواړی مرګ چې جنت ته لاړ شي کنه نو زمونږ به څه جوابي په دې پوهیږي کاغه يهوديان وای چې تاسو چې د جنت ته ملارای او مونږ به الله جنت ته بوزي نو زه تاسو ځان له مرګو غواړی چې الله مړ کړي او زر به جنت ته ورسېږي مونږ د یهود به هم دنه په آرام شو تاسو به هم په مزو شي وغواړئ ځان له مرګ کنه او دویمه دا ده چې په حدیث کې خو د مرګ د دعا نه منع راغلی ده چې مرګ به نه غواړي حدیث کې راځي لا یتمنین احدکم الموت احدکم الموت تاسو کې د یو تن د مرګ ارزو ارمان نه کوي او که یو سړی خامخا تنګ شوی دی په دې ژوند کې کنه نو دی وایي یا الله که ژوند کې زما خیری نو الله ماله ژوند راکا او الله که په مرګ کې زما خیری کننو الله پاکا مال مرګ راوالا مرګ بنه غواړي نو دلته څنګه وي چې ځان له مرګ غواړي مرګ غختل خو ګناه ده په دنیا کې یو مرګ دی چې هغه ته د شهادت مرګ وي دا غي غختل ثواب باقی چې څومره مرګونه دي نو دا غي غختل ناروا مرګ سوال هم ناروا دی چې الله ما مړ کا نو بعض یاران او بعض خلک چې دیکنه هغه ځان له ګولۍ واچي ځان مړ کی ځان په تماچه باندې ولي ځان مړ کی او زهر اوس کی او ځان مړ کی دا غټ غوې دی خر دی په شو د خیال لږ زه بس ډیر غمون را گیر کړم او مصیبتون را گیر کړم چې دا وخرم نو زه به له غمون خلاص شم اوس په غم واوړې دی اوس په مصیبت واوړې دی ځکه چې ته د خپل ځان قاتل جوړ شوې ستا به هغه سزا چې کومه د قاتل سزا ده تا د خپل ځان قتل وکړه قیامت کې به تعالی دا تر قیامت پورې او د قیامت نه قائمېدو نه پس په جهنم کې به ستا دا سزا چې په کم شي ځان وجلې دی هغه پاک شي باندې به ځان مړ کې بیا به ژوندې کېږي بیا به مړ کېږي دا به ستا سزا وي پوه شوې که نه
الله اکبر. نو دلته به څه معنی کې د دې آیت دا معنی نه ده چې مرګ د ځان دپاره وغواړئ که تاسو رښتینی یې نو جنت ته به لاړ شئ. نه، آیت معنی دا ده، ماته ګوره، موږ وایو چې تاسو له جنت نشته ځکه تاسو یهود کافر یې مشرکان یې، او تاسو وایئ چې موږ له جنت دی، موږ یو ستاسو دا دین غلط دی، او تاسو وایئ زموږ دین صحیح دی، بلکې زموږ مسلمانانو دین ته تاسو غلط وایئ. راځئ په میدان کې به ودرېږو او موږ به داسې دعا وکړو، یا الله دا دوه ډلې دي، د یوې ډلې عقیده دا ده، د دې بلې ډلې عقیده دا ده، الله په دې کې چې کومه ډله په ناحق باندې د الله په هغې مرګ راوله، نو مرګ وغواړئ د هغې ډلې دپاره چې کومه څه ده دروغجنه ده. دا نه چې د ځان له مرګ وغواړئ چې جنت ته لاړ شي، نه، چې کومه دروغجنه ده الله هغې باندې مرګ راوله، نو د هغې د مرګ مطلب به شي چې تباه به شي، ایله به زر عذاب ته میلاو شي. نو یهودو مرګ نه غوښته، ولې؟ ځکه هغې ته خو په خوله خو به ویله چې موږ صحیح یو، موږ به جنت ته ځو، موږ به دای خوړه کې خو به ویله چې جهنم خشاک به موږ یو، خان جهنم ته به موږ ځو، ځکه چې موږ کې چاته ټکې ایمان نشته دی، موږ خو کافران یو، موږ د الله او د الله د پیغمبر خلاف کو، دا ضمیر به په دېړه کې ملامته کول. او دا واوره مشرک په خپله په دېړه کې وایي چې زه مشرک یم، مبتدی په خپله په دېړه کې وایي چې زه مبتدی یم، کافر په خپله په دېړه کې ځان ته کافر وایي، خو خوله باندې چې دینو انکار کوي، پوه شوي؟ یهودو به هم داسې کول. اوایه که چرته تاسو د پاره کور د آخرت په نیز د الله خالصتن یوازې من دون الناس ما سوا د خلکو نه، فتمنوا الموت فسو غواړئ مرګ لره په دروغجنو خلکو باندې، ان کنتم صادقین که چرته تاسو رښتینی. ولن یتمنوه ابدا اچری نه غواړي دی مرګ لره همیشه، بما قدمت ایدیهم په سبب دغې چې مخکې کوم ګناهونه کړي دي د دوی لاسونو، والله علیم بالظالمین الله پاک پوه دی په ظالمانو. ذکر د ایدی دی او مراد نه تمام بدن دی، چې په بدن په هر ځای باندې ګناهونه کړي که نه، دوی ته خو ځان معلوم دی، په خولۍ کړي دي، په غوږونو یې کړي، په سترګو یې کړي، هغه ټول پکې شامل، خو زیاتر ګناه په لاس کېږي او نسبت هم لاس ته کېږي. ګوره خلک وایي که نه هلکه دا ولې وایي، دا هر څه ما سره د پلاني د لاسه وشو، نو هغه به دا بعضې کار په لاس خو نه کړی، خوله به یې خوځولي که نه، او یا به پکې پیسې لګولي، یا به بل څه کار کړی، وایي دا د پلاني د لاسه، ولې هغه لاس باندې کړی؟ نه، د لاس نه مراد ټول بدن یې که نه. ولن یتمنوه چرې نه غواړي دی مرګ ابدن همیشه، به ما په سبب د هغې ګناهونو، قدمت ایدیهم چې مخکې کړي دي دوی لاسونو، یعنی د دوی بدنونو، دوی ته پته ده چې موږ ګناهګار یو، الله به سزا راکوي، والله علیم بالظالمین الله پاک دی پوه په ظالمانو باندې. ولتجدنهم احرص الناس علی حیات، خامخا اوبه ممیت د یهودیانو لرا زیات حرسناک د خلکو نه، علی حیات په ژوند دنیا باندې، د ټولو خلکو نه دی په ژوند ډیر میندې، ژوند یې ډیر خوښ دی، د مرګ نه ډیر یریږي. ومن الذین اشرکوا، او د هغې کسانو نه چې مشرکان دي، د هغې نه هم دی ډیر میین دي د دنیا په ژوند باندې. دا ولې؟ لکه ځکه مشرکانو قیامت نه منه، هغې مړه که ژوندي و ژوندي به یو، او که مړه شو نو ایله به د بېغمه شو، بس خبره ختمه ده، بیا خو بس خاورې به شو، رک به شو. او یهودو قیامت منه، دی ویله چې ژوندي و خو مزې دي، او که مړه شو که نه نو زموږ په قبر کې کېښودل دي، او د پرشتو راباندې را کېښودل دي، دی ته خپل ځان معلوم و که نه چې زمان خیر بیا نشته، ځکه دی خو قیامت منه، او دی منل چې ګناهګارو له به الله عذاب ورکوي، نو دی کله مرګ ته تیارېدل. یود احدهم خوښی احدهم، معنی هر یو تن د دی نه، لو یعمر الف سنه، کاش چې عمر ورکړی شي هغه ته، لو تمنا، یا کاش چې عمر ورکړی شي هغه ته، الف سنه زر کاله، وما هو، او نه دی دغه احد، نه دی دغه هر یو تن، به مزحزحه، بچ کوونکی د لرا من العذاب، د عذاب نه، ایو عمر این تعمیره، عمر ورکیدل دغه، ان په تاویل د مصدر سره، ایو عمر ای تعمیره، عمر ورکیدل دغه، سمانه دغه یو تن چې دی، هر یو چې دی چې ځان له زر کاله عمر غواړي، نو که دا زر کاله عمر ورون کړی شي، نو دی بیا هم د دې عذاب نه بچ کېدی نه شي، په عمر باندې څوک نه بچ کېږي، خا دا زر کاله به نه خلاصیږي، بیا به هم یو ځل خلاص شي، او دی به د عذاب مستحق شي. په ډیر عمر باندې مه خوشحالیږه چې کله بغیر د ایمان نه او بغیر د توحید نه.
لگ عمر دی خوچ دی ایمان او د توحید سره ای په عمر نخلاصیږي په عمل بخلاصیږي. دا منو چې د چا عمل خسته او عمر زیات خسته خبره ده. یا وما هو بمزحزه من العذاب نده دا یو تن بچکون کې د لره د عذاب نه. یا وما عمره نده دا عمر د بچکون کې د لره د عذاب نه. ایو عمره ک ور کړی شه د ته دا عمر ک دا عمر ور لورم کړی شه زر کاله نو دا عمر بیا هم د عذاب نه نشي بچکولې. والله بصیر بما یعملون الله پاک دې لیدونکو په هغه چې دوی کوم عملونه کوي. نو ایمان پکار دے عمل صالح پکار دے نو بیا چې څومره عمر ډیری دومره به ډیر ثواب میلاو شي. او چې کله عمر سره ایمان او عمل نه وي نو چې څومره عمر ډیریږي دومره عذاب سیوا کیږي. نو دوی د عمر خواهشمند ځکه دي چې دوی قیامت منه چې قیامت به راځي او قیامت کراغې نو دوی ته پته و چې زمونږ پکې خیر نشته. نو ځکه دی ویل که ډیر عمر راته میلاو شو نو د عذاب نه بس وخت بد شو. والله الله بصیر لیدونکی دی بما یعملون پاغې چې دوی کوم عملونه کوي. نو دا اخیری خطاب په دې څلورم باب کې په دې اول باب کې په اول عیسه کې او په څلورم اخیری باب کې دا اخیری شپږم نمبر خطاب و. په دې کې اعاده و د بعضې مضامینو. اول ته وګورئ وإذا أخذنا ميثاقكم كل شيء غستو منگا مضبوطا و دستا سنا ورفعنا فوقكم الطور و چت کڑو منگ د پاس استا سنا غرد کو ہی تورا خذو ما آتیناکم و چت کڑو منگ د پاس استا سنا غرد تور خذو ما آتیناکم انی سیغه چ درکڑی د منگ تا سو تا بی قوتن پ مضبوطیا و اسمعوا و رئی قالوا دیوی سمعنا و اورید منگا و عصینا و نا پرمانی کو منگا و اشربوا سکول شوی فی قلوبهم العجلہ پزنون دائی کی محبت دسخی بی کفرهم پا سبب دو کفر ددائی باندی قل تور توائی بی سما دیر بد دی اغی امرکم بی ایمانکم چی حکم کی تاستا پاغی بانستاسو ایمانونا ان کنتم مؤمنین کی تاسو مؤمنان قل ان کانت لکم الدار الاخرہ او آئے کچری تاسو دا پارا کور دا آخرت عند اللہ پنیز دا اللہ خالصتا من دون الناسی یواز ما سوا د خلقنا فتمنوا الموت پسو غواړی مرگ لر ان کنتم صادقین کی تاسو رشتنی ولی تمنوه ابدا اچر ان غواړی دی مرگ میشا بما قدمت ایدیهم پس سبب داغی گناونو چی مخکی کړی دی لاسونو. والله الله پاک علیم بالظالمین پو دے پا ظالمانو ولتجدنهم احرص الناس علی حیات خامخ اوبم میت دیل رډیر حرسناک د خلکو نه په ژوند دنیا و من الذین اشرکو دا کسانو نه چې مشرکان دی یود احدهم خوخی هر یو تن د دین لو یعمر کا شومر ور کلی شی غتان الف سنه زر کالا و ما هو ان دغه احد دغه یو تن بمزحزه بچکون کې دل را من العذاب د عذاب نه یعمر د عمر ور کې دل داغه. والله الله بصیر بما یعملون لیدن کې دې پاغه چې دې کوم عملونه کوي. واخر دعوانا ګوره دا دوه خبرې واوري یو ان شاء الله سبا ما خام په دار القرآن پنجپیر کې ماهانه درس پي نو مرګري کوشش وکي چې هغې له لاړ شي او په درس کې شریک شي. دا په میاشت کې یو شپي او ډیر لری لری زین مرګری غیله راځي نو زما ټول چې څومره دا خلک در سوري د نت په ذریعہ باندې هغې ته هم دعوت دی د کلی مسلمانانو ته هم دعوت دی چې هغې د لاړ شي او په دې درس کې د شرکت وکړي. او ورپسې د زیارت په ورځ باندې سحر ان شاء الله زمونږ کلی ته جلسې کلی ته بره د راجولی میر صاحب د جومات ته به زمونږ شیخ زمونږ استاذ العلماء شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامه مولانا محمد طیب طاهری صاحب د پنجپیر هغې تشریف راوړي نو ټولو ملګرو ته دعوت دی چې د زیارت پر ورځ باندې موږ سره په دې اجتماع پروګرام کې شرکت وکړي او ثواب دارین حاصل کړي. د زیارت پر ورځ باندې سحر نه اتنه حلس بجی اتو نو پروګرام شروع کیږي شیخ صاحب چې هر ټیم بیا راځي نو ان شاء الله مرګری کوشش وکړي چې هغې اتو نه مخکې مخکې هلته ځان ورسوي. زمونږ مرکزی شیخ او امیر صاحب شیخ القرآن والحدیث مولانا محمد طیب طاهری صاحب چې هغه امیر جماعت شاعت توحید و سنت
او صدر وحدت المدارس الاسلامیه پاکستان هغه به ان شاء الله راضی نو ټول مسلمانانو ته دعوت دے چې هغه په دې پروگرام کې شرکت وکړي زیارت پر سهار 8 بجې د راجولی میر صاحب جماعت ته دلته جلسې کلی کې چې کوم راجولی میر صاحب دوک دے هغه تزان ورسی ان شاء الله الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء وخاتم المرسلین وعلى آله وصحبه اجمعین ربنا اتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا وهب لنا من لدنک رحمة انک انت الوهاب اللهم اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوه الا بالله باران د پار سوالو کی چې الله د رحمت باران وکي اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ازوار عاجلا غير آجل اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت وصلى الله عليه وسلم.